أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العلي العظيم. سورة بقرة آيات نمبر شپږم. د سورة بقرة په پیل کې مو دا خبره کړې وه چې په سورة بقرة کې څو عنوانونه بیانې شي. په هغو عنوانو کې یو عنوان دا دی چې درې ډلې خلک رب عز وجل بیانوي: پاک مؤمنان، کافران او منافقان. په دغه پنځو آیاتو کې د پاکو مؤمنانو یعنې د نیکانو خلکو بیان وکړي چې درې ډوله عبادات په رښتیا کوي: عقیدوي عبادت، بدني عبادت او مالي عبادت. د هغه تر څنګ بل دا خاصیت هم و چې پر پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې کوم احکام نازل سوي و هغه خو یې منل. پر پخوانیو کتابونو یې هم ایمان و. په دغه دو آیاتو کې اوس رب عز وجل د هغه خلکو بیان کوي چې هغه سوچه کفار و. سوچه کفار هغه که یهودیان و که نصرانیان و که مشرکان و، چې په خوله یې هم دا دین نه مانه او په زړه کې یې هم نه مانه، د مؤمنانو مسلمانانو مقابله یې هم کول. د دې خلکو یاد الله جل جلاله فرمایي او ورسره په څنګ کې دوه هدایات نور هم کوي. اولین هدایت کې مقصد د مؤمنانو تسلیت. پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مبارکو صحابو به ډیر کوشش کاوه چې دې کافرانو ته دین ورسي، هغوی ته د الله پر توحید و وجود باندې دلایل پیش کی. او دا خبره ورته ثابته کی چې دغه باطل جنونه چې دی ورباندې روان دي دا د هدایت لار نه ده. هغو ته دا ثابته کی چې د اسلام د مبارک دین حق دین دی او دا لار حقه لاره ده. هر څومره کوشش به یې کاوه، دلایل به یې ویل، مختلف حکمتونه به یې په کار اچول، ستړیاوې به یې ګاللې، بیا به هم هغه کافران ډیر کلک پر خپل باطل دین باندې پر باطل لار باندې ولاړ وه، ګر سره به د اسلام مبارک دین ته نه راتلل. الله جل جلاله پیغمبر علیه السلام ته تسلیت ورکوي، وایي: انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. ای پیغمبره، ته ناراضه کېږه مه، ته زړه مه خوره، د دې کسانو د هدایت فیصله الله نه ده کړې. که ته دوی د الهي عذابه وبیرهیې او که یې ونه بیرهیې، دوی ایمان نه راوړي. اولین مقصد د مؤمنانو د الله د پیغمبر او د مؤمنانو تسلیت. دوهم، و ټولو مؤمنانو ته دا خبره ښیي چې د چا د هدایت فیصله الله نه یې کړې، د هغه د هدایت دپاره که د سید الرسول صلی الله علیه وسلم ژبه وچلیږي، بیا هم هدایت نسي ورکولی. الله هدایت نه یې ورته کړی. نو ډېر کسان به په دنیا کې وي، حق به ویني، د حق دلایل به اوري، خو هېڅ تاثیر به نه باندې کوي. ښه به ورته ګوري چې د حق دلایل، د حق خبرې، د حق لاره به روښانه وي، خو ته ته به تر سترګو بده ایس، د ده زړه به یې نه مني. دا ولې؟ الله عز وجل د هغه د هدایت فیصله نه یي. نو ځکه وایي کوم انسان چې پر باطل روان وي او سواد اعظم یعنې دا چې ټول مؤمنان پر یوه لاره باندې روان دي، هغه لاره یې پرېښي، ده ته یوه نوې لاره په زړه کې شایسته معلومه سوي، نو وایي دغه کس چې په خپل حال باندې وژاړي، په دغه وخت کې چې دی د عقله کار واخلي، پر خپل حال دې افسوس وکړي چې دا دومره انسانان پر یو لوی لار، پر یوه لویه لار باندې روان دي، او زه پر دغه جلا لار باندې روان یم، او ما ته دغه جلا یوازې لاره ښه خوند راکړي. د مثال په ډول باندې موږ که وګورو، د دې دین دپاره ډېرو خلکو قربانۍ ورکړي، د دې دین دپاره ستړیاوې ګالل سوي دي. که تاریخ ته وکتل سي، په دې تاریخ کې داسې وتلي وتلي نابغه علما چې د هغو تحقیقاتو ته اوس د ټولې دنیا علما ګوته په غاښ، داسې نابغه نابغه او وتلي علما. دا هم
په دې تاریخ کې تیر شوی د ټولو نابغه علماو د ټولو محققینو او د دې پیروانو دغه د اسلام مبارک دین تایید کړی دی د اسلام په مبارک دین کې چې کوم احکام دي دا یې هوشاري او عقل بلل ده اوس دغه سواد اعظم یعنې دا چې دا په میلیونونو میلیاردونو علما نیکان بزرگان ظاهري او باطني علوم والا ټول پر یو خط باندې روان و او دا دین ایشه بللی دی اوس یو ځوان دی هغه راپورته شي وایي دا کته نه پوهېدل اصلي لاره دا ده دا څوارلس سوه کاله نه پوهېدل دا دونه نابغه علما نه پوهېدل د ده سره چې ته پوښتنه وکړې چې ته نو کوم کمال لرې یو اټوم بم دې جوړ کړی دی یا قرآن دی یاد دی یا یو سل احادیث دی یاد دی یا نمی دی یاد په دې نورو کتابونو د تورات او د انجیل علم لرې یا نه لرم نو ته په کوم درک باندې دا دونه دین او دا دونه علما دا دونه بزرگان دا ناپوهان بولې جهالت یې بولې او دا چې اوس تا ته د شیطان یوه لاره په زړه کې شایسته معلومه شوله دا ښه بولې دا پلار او د نیکه دین چې حق دین و هغه ټول غلط بولې دا دونه علما چې اوس په ټوله دنیا کې دا ستا د پلار او د نیکه عقیدې تاییدوي ستا د پلار او د نیکه کلتور و کلچر و رواج و قربانۍ تاییدوي هغه غلط بولې او ته دا خپله طریقه او دا خپل دین ولې یو دلیل ته ستا کمال وشه تا ته وحي سوي دي پیغمبر یې یا کم ظاهري د دنیا یو کمال لرې یا درواغ ښه ویلی سم فیسبوک ته ناست یم بس بل کار نه لرم درواغ ښه ویلی سم نور کمال خو نه لرم نو افسوس دی ستا په حال باندې دغه کس باید وژاړي نور خلک هم ورباندې وژاړي چې دا شیطان په مخه کړی دی چې شیطان کومې باطلې لارې په ذهن کې شایسته ورته ښکاره کړي خلک خو تش ستا خبرې نه مني خلک ستا سره ستا پر کمالاتو خبرې کوي هره خبره چې وکړي خلک دي پر دا سر نه وایي یو ستا علمي کمال ګوري چې ستا سره هېڅ علمي کمال نه وي او ته یوه خبره کوې پر ټول امت باندې رد کوې پر دېنو بیا خلک خواده سبدي نو ځکه علما فرمایي وایي که چیرې سړي ته یوه داسې خبره په ذهن کې شایسته معلومه شوه چې هغه د متقانو انسانانو د طریقې خلاف وه نو دی دې پوه سي چې ماته شیطان لار شایسته کړې ده هغه کس چې په چوغو چوغو وژاړي چې یا الله ما ته حقه لاره شایسته کړې او بده لاره راته بده ښکاره کړې دوهم پیغام دا چې رب عز وجل خلکو ته ښیي چې د الله اراده نه وي چې هر څومره خلک د یو باطل چا په هدایت کې کوشش وکړي پر هدایت کولی یې نه شي راځو دا دوه آیتونه یو وار ترجمه کوو ان الذين كفروا يقينا هغه کسان چې کافران سوي دي د الله دین یې پرېښې دي پر باطل باندې روان دي سواء برابر خبره ده عليهم پر دوی باندې انذرتهم کتدی د الله د عذاب و بیرې ای پیغمبر ام لم تنذرهم کای و نه بیرې لا یؤمنون دی ایمان نه راوړي ځکه الله د هدایت فیصله نه ده کړې ختم الله الله مهر لګولې دی علی قلوبهم د دې پر زړونو باندې پر زړونو ای مهر دی زړونو ای تک تور دی د حق نورانیت نور دی وعلى سمعهم او د دې پر غوږونو باندې ارڅ اوري حق نه اوري وعلى ابصارهم غشاوه او د دې پر سترګو باندې پر دې دی ارڅ ویني خو حق نه ویني ولهم د دې د پار عذاب عظیم ډیر لوی او ستر عذاب دی دا هغه دوهم ډالو چې د کافرانو ډالو اوس د دې ځای څخه چې ومن الناس من یقول آمنا بالله د دې ځای څخه هغه دریم ډاله بیانیش چې د منافقینو ډاله یو ور منافقین پیژندل په کار دي چې منافقین څوک و او اوس منافقین ستا او کیا په دوهم قدم کې د منافقینو بد خاصیات چې د پیغمبر علی السلام په زمانه کې و هغه پیژندل په کار دریم ترجمه او تفسیر د دغه آیاتو په کار دي چې دا د منافقینو حال پکې بیان شوی او پنځم زموږ د عقیدې یو مسله هم ده دا عقایدو او د ایمان مسله هم دغه پنځه خبرې به تر بحث لاندې ونیسو نو د نن درس به هم خلاص منافق څه ته وایي اصلا منافق دوه ډوله دي یو منافق بلا عقیده دی یو منافق بلا عمل دی منافق بلا عقیده دی ته وایي چې په خوله باندې وایي زما ایمان دی په خوله باندې وایي زما پر الله ایمان دی د الله پر رسول می ایمان دی د قیامت پر ورځ می ایمان دی او په حقیقت کې مؤمن نه وي په زړه کې کافر وي
لکه د پیغمبر صلی الله علیه و سلم په زمانه کې چې منافقان و عبد الله بن ابی بن سلول دا د منافقانو مشر و د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې او په مدینه منوره کې اوسېدی ډیر عجیب عجیب کارونه ایده اسلام او د مسلمانانو په ضد باندې کول دا منافق بالعقیده بولی په خوله وایي زه مسلمان یم په زړه کې پټ کافر د دوی دغه د زړونو راز رب عز وجل و پیغمبر علیه السلام ته شودی لکه په دغه آیت کریمه کې چې الله فرمایي ومن الناس من یقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنین بعضی کسان وای چې زموږ ایمان دی پر الله باندې د الله پر رسول باندې پر آخرت باندې وما هم بمؤمنین دا مؤمنان نه دي د دوی په زړونو باندې الله خبر دی و پیغمبر علیه السلام ته ایښول چې د دوی په زړو کې کفر دی دا یوازې مسلمانان خطاباسي په خوله باندې د ایمان دعوه کوي پر زړو خو الله علم لري انسانان خو یې نه لري او همدا ډول داسې پیښه هم سوې ده چې پیغمبر علیه السلام ته د خطبې په جریان کې وحی راغلي او منافقین یې ورته ښودلي پیغمبر علیه السلام به غږ وکړي پلانه ته ولاړ سه منافق یې ووځه پلانه ته ولاړ سه منافق یې ووځه الله جل جلاله به ورته وښودل چې پلانکی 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 دا منافقان دي ظاهرا په خوله ستا سره چوړ دي پټ په زړه کې ستا مخالف دي داسې کسان دې ته منافقین بالعقیده ویل کېدل دا منافقین بالعقیده کافران و او سرسخت کافران و مرتبه تر مشرکان و هم سخته و تر یهودیان و هم سخته و تر نصرانیان و هم سخته و تر اوغو طول و بد کافران و زکه دی ده کپر تر سنگ خدع و دوکه هم کول ده کپر تر سنگ ایده مسلمانان و حالات او جاسوسی هم کول ده کپر تر سنگ ایده کپار و سر پت پت دوستی هم کول او یو منافق بالعمل دی منافق بالعمل اغه بیا هغه دی چې پیغمبر علیه السلام ای عالمی شودلی دی کله چې خبرې کوي درواغ وایي چې امانت ورته کښېږد خیانت او کله چې جنگ کوي شکنځل او بل روایت کې بیا څلور عالمی شودلی دی دغه عالمی چې پیغمبر علیه السلام شودلی دی دا د منافق دی خدا منافق بالعقیده نه دی دا منافق بالعمل دی منافق بالعمل بیا مسلمان دی کافر نه دی اغه منافقین بالعقیده د په اوس زمانه کې نسته که یې مسلمانانو ته علم نسته دا منافقین بالعقیده یوازې د پیغمبر علیه السلام تر زمانه پورې خاص و ځکه د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې وحی کېدلې د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې د الله د لوري څخه حال شودل کېدی چې پلانکی او پلانکی منافقین دي پلانکی او پلانکی نه دي منافق او اوس خو وحی بندې سوې چې وحی بندې سي نو د چا په حال څوک څه خبرېږي چې هغه پټ منافق دی او که پټ مسلمان دی البته که چیرې د یو چا کفر ښکاره سي د ده سه یوه خبره وسي په اوس زمانه کې هغه ته زندیق ویل کېږي او دا منافقین بالعمل دا نو سته په هره زمانه کې پیغمبر علیه السلام چې علامه شوولی دی په امانت کې خیانت کوي په خبرو کې شکنځل کوي او چې خبرې کوي درواغ وایي په جنگ کې شکنځل کوي په خبرو کې درواغ وایي دا علامه چې په چا کې وي دا منافق خو دا منافق ګناهګار دی لکه منافق بالعقیده چې په کفارو کې بد کافر دی دغه منافق بالعمل دا بیا په بد عملو کې په ګناهګارو کې هغه سخت ګناهګار او دا بد عمل دی د دې څخه ځان ساتل پکار دا د منافق خبر است اوس چې منافق یاد سي او اوس چې دغه علامه د منافق دي دا هغه منافق نه دی چې د پیغمبر علی اسلام په زمانه کې و کافر و او هغه سرسخت کافر و دغه منافق چې یاد سي دا منافق بالعمل بولی او دا مسلمان دی ګناهګار دا لومړی خبر است او دوهمه خبره دا چې د منافقانو هغه بد عمل الله جل جلاله په دې آیاتو کې ښودلی دی اغه څو بد عادت و اوله خبره خو ادا و چې دی په زړه کې کافران و په خوله یې درواغ ویل چې موږ مسلمانان وجه علت یې چې شو په زړه کې یو ډول مریضي و اغه مریضي د دې په زړه کې چې شو اغه کم همتي او بې غیرتي و دا قانون دی چې څوک کم همت وي دا قانون دی چې څوک بې غیرت وي اغه به منافق او دوه مخي غیرتمن انسان چې دی اغه دوه مخي نه جوړیش غیرتمن انسان منافق نه جوړیش عام ډول دا دودیز منافق چې خلک ورته وایي چې یوه سړی ته مخسی یو ډول خبرې کوي په شلا یې بل ډول خبرې دا د بې غیرتۍ علامه ده غیرتمن انسان هغه دی چې د یو چا څخه خوابه دی خپل د خوابتیا اظهار ورته وي که د چا څخه خوشحالي د خپلې خوشحالۍ اظهار ورته وي پیغمبر علیه السلام فرمایي وایي که څوک د چا سره محبت کړي هغه محبت کې ورته ښکاره کړي او دا چې په زړه کې عبد ځن کېږي ظاهرا ښه سلوک ورسره کوي ظاهرا خوشامدي ورسره کوي ظاهرا
از موږ په عام اصطلاح سره غوړه ژبه کوي، دا د بې غیرته سړي کار. او یا دا چې مخامخ یو ډول خبرې ورسره کوي، کله چې شاسي بیا بل ډول خبرې. دغه منافقینو په دوی کې اصلا ویره موجوده وه، په دوی کې کم همتي او بې غیرتي موجوده وه. نه یې د مسلمانانو د مقابلې توان درلودی، نه یې د کفارو د مقابلې توان درلودی. په دې منځ کې ګرځېدله، دا خپله چالاکي او بیداري یې کول. مسلمانانو ته چې به راغله چې دغه دې موږ لمونځ کوو، په اول سب کې ولاړ یو، جهاد ته درسره ځو، کلمه وایو او آخرت منو، پر پیغمبر علیه السلام ایمان لرو، او بیا به پټ ولاړله هلته کافرانو ته. هغو ته بیا ویل انا معکم انما نحن مستهزئون، ستاسې ملګري یو. حقیقت چې موږ په دې مسلمانانو پسې خندو، په حقیقت کې د دې مسلمانانو حال موږ راټولوو، تاسو ته وایو. په دغه چالاکۍ او بیدارۍ باندې یې د مسلمانانو د دښمنۍ هم ځان ساتي، او په دغه چالاکۍ او بیدارۍ یې د کافرانو د دښمنۍ هم ځان ساتي. دغه ویره او بېغیرتي او کم همتي دا پر دوی باندې غلبه کړې وه. که نه نو یو انسان چې په دنیا کې ژوند کوي، بل انسان د ده سه ژوند نسي اخیستلی، بل انسان پر ده رزق نسي بندولی، بل انسان ده ته عزت نسي ورکولی. عزت ورکولو والا الله دی، ژوند ورکولو والا الله دی، خوشحالۍ راوستلو والا الله دی، تکلیف راوستلو والا الله دی. یو چا چې د الله جل جلاله و دغه کارو ته عقیده نه وي او په زړه کې کم همتي وي، هغه نو دا کارونه کوي، کله یو مخ پر مخ راکش کوي، کله بل مخ راکش کوي. دا منافقینو چې دا کار کاوه، په زړه کې ناروغي وه، هغه ناروغي دغه شی. نو د دې اعمال څه وه؟ اعمال یې الله جل جلاله بیان کړي. وایي دا چې چا به ورته وویله چې تاسو خو منافقان یاست، تاسو خو فساد په مځکه کې کوئ، اسلام و کفر مو نه دی معلوم، دوی به جواب ورکړي چې یا موږ اصلي پهلوانان یو، اصلاح اصلي موږ راوستلی ده، ځان مو د مسلمانانو د تورې هم ساتلی دی، د کفارو د تورې مې هم ساتلی. الله جل جلاله فرمایي وایي دا اصلاح نه، دا فساد. الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. دا اصلاح نه ده، دا فساد دی، دا دوه مخي. رب عز وجل فساد یاد کړي. او بل بد عادت یې دا و چې کله به چا پوښتنه ځینې وکړل چې تاسې ولې سم دم صفا مسلمانان صادقان مسلمانان نه جوړېږي، دی به جواب ورکړي ول دا صفا مسلمانی ده، بې عقلي ده. انؤمن کما امن السفهاء، لکه هغه بې عقلانو چې اسلام راوړی دی په رښتیا، د کفارو تورې ته یې خپل ځګر سپر کړی دی، کفارو په مقابله کې درېدلی دی، مال مصرفوي په رښتیا او په پټو په ښکاره مسلمانان دي، داسې مسلمانان موږ جوړ شو، دا خو بې عقلي ده. رب عز وجل فرمایي وایي دغه دوه مخي، دغه چالاکي اصلي بې عقلي دا ده. الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. حقیقت کې همدا چې څوک د دوه مخي کې، چې څوک دغه کم همتي کې، یو څوک دغه چالاکي کې، دا هوښیاري نه، حقیقي بې عقلي همدا. او بل عادت یې دا و چې کافرانو ته به پټ ورتلل، او دا به یې ویل چې موږ په مسلمانانو په حقیقت کې پسې خند وو، موږ مسلمانان نه یو، پټ کافران یو. دا د دوی خاصیات وه. اوس راځو د آیاتونه را ترجمه کوو. رب عز وجل فرمایي ومن الناس بعض دخل سخا من هغه څوک دی یقول چې وایي آمنا بالله، زموږ ایمان پر الله عز وجل باندې دی، والیوم الاخر او پر ورځ د آخرت می ایمان دی، وما هم بمؤمنین، په حقیقت کې دا مؤمنان نه دي. یخادعون الله، دی دوکه کوي د الله سره، والذین آمنوا، او دوکه د هغه کسانو سره کوي چې ایمان یې راوړی دی، وما يخدعون الا انفسهم، او دی دوکه نه کوي یوازې د خپلو ځانو سره. دا د دوی چالاکي و بیداری چې دی یې کوي، وایي موږ به دوکه وکړو، حقیقت کې دوکه ځان ته ورکوي. وما يشعرون، او دی نه پوهیږي. فی قلوبهم مرض، فزرو کې د دوی ناروغي ده. فزادهم الله مرضا، زیاته به کی الله عز وجل دوی ته ازروی مرض. څوک چې پر باطله باندې روان وي، نو هغه کس چې دا مرض دی، هغه مرض یې نور هم زیاتیږي. د مثال په ډول باندې که یو سړی ناجوړه وي په بدن کې ناروغي، که دی ډاکټر ته ولاړ سي، اصلاح فکر وکړي، دوا وخوري، نو هغه مریضي به یې کنټرول سي. او که هغه مریضي چې په ده کې ستا، نور هم په هغه ناروغۍ کې خپل کار یا هغه شیان چې دا ناروغي جن جوړه شوې ده، هغه کار ته دوام پسې ورکړي، ناروغي نوره زیاتیږي. دغه منافقین چې دوی به پر دا خپله باطله لاره باندې روان وه، دا د دوی دا جوړې نوره ورزیاتول. او که چېرې دوی اسلام ته راغلي وای، نو دا علاج و بیا به د دوی ناروغي کمې.
معلومیدلی رب عز وجل فرمایي وای دی پر دغه باطل روان دي پر دغه منافقت روان دي فزادهم الله مرضا الله جل جلاله د دې ناروغي نور هم ورزیاتی ولهم د دې دپاره عذاب الیم عذاب ډیر دردناک دی عذاب الیم د مبالغې صغه سخت دردونکي عذاب بما کانو یکذبون په سبب د هغه عمل چې دی تکذیب د دې دین او تکذیب د دې قرآن کاوه بد عادت یې دا وه واذا قیل لهم کله چې به وویل سوه و دوی ته لا تفسدو فی الارض فساد په مځکه کې مه کوئ قالو دوی به ویل انما نه ده بلکې دا خبره ده نحن موږ چې یو مصلحون اصلاح راوستونکي یو دا خپل شیطانت دومخي منافقت دې ته به اصلاح ویل رب عز وجل د دې خبره ردی وای الا خبردار ان بیشک هم دی چی دی هم دی المفسدون ها کامل فساد اچون کی دی دا فساد دی دا شدو مخی و منافقت تا اصلاح نده ولیکن لا یشعرون ولیکن دون خبر ده لا یشعرون دی نپوهیش شعور نلری پوها نلری او بل بد خاصت اداو و اذا قیل لهم آمنو کما آمن الناس کلچ با دیتا وویل سوا و اذا قیل کلچ با وویل سوا لهم دیتا آمنو ایمان راوړي کما امن الناس لکه دی خلکو چې ایمان راوړي دي دی پاکو مسلمانانو چې ایمان راوړي دي همداسې مسلمانان جوړ سي قالو دی به ویل انؤمنو آیا موږ ایمان راوړو کما امن السفهاء لکه بی عقلانو چې ایمان راوړي دي دا صداقت او رښتیا ایمان ته دی بی عقلي ویل رب عز وجل د دې خبره ردی چې صداقت بی عقلي نه ده دا دومخي او منافقت او شیطانت دا بی عقلي ده الا خبردار ان بشک هم دی السفهاء هغه کامل بی عقلان ولیکن دون خبر د لا یعلمون دین پولیس په اوس زمانہ کې ډیر خلک داسې کی چې سړی ش ډیر دروغ وایل سي چالاکی و تو مخی و شل کارونه کولای سي وای دا ش زیرا کو شعر سړی دی او که سړی صادق کو اچا ته دروغ نه وایل پاک معاملې کول هغه بی عقل بود خو الله بیا داسې نه وای وای دا صادق انسان دغه هوشار دی اغه بل بیا عقل دی چې په خیر او شر نه پوهیږي و چې ولانده و اغه میکروبونه ټول خپل ځان خاطره کشي اغه بیا عقل دی رب عز وجل فرمای و اذا ددی بل بد عادت بل بد عادت اداو و اذا لقوا الذين امنوا و اذا لقوا کله چې بد منافقان مخامخ سو الذين دهغه کسانو سره امنو چې ایمان ایراوړي پاک مؤمنان قالو دی به ویل هغه ته امن از موږ ایمان دی وإذا خلو چکل به یواز سو الى شیاطینهم واخفلوا شیطانان ته قالوا دی به ویل ان معکم په حقیقت کې مستعصر یو انما نه ده بلکې دا خبره ده نحن مرچیو مستهزئون پسخندوهن کې په مسلمانانو پسخندو مسخره او په دې باندې پسخندوهن کې یو عرب عز وجل فرمای الله یستهزئ الله به سزا د دې د پسخند ورک بهم په دې سره ويمدهم او کشب کې دی فی طغیانهم چې په خپل سر مکشی کې یا مهون لامبو وهن کې وي په دې خپل سر کشی کې به تر وخت پورې ولاړ سي الله به سزا ور او اولئک دا کسان چې الذين هغه کسان دي اشتروا ضلاله چې گمراهی ایران ول بالهدى په مقابل د هدایت فما ربحت تجارتهم ګټه د دې تجارت و نه کړل وما كانوا مهتدين او ندي پر هدايت اس الله جل جلاله د دې د فاره یو مثال وای اغه مثالونه به سبا درس کې وایو په اغه یو مسله چې ما درته ول د عقاید او اړوند د اغه د توایم نو دا د دې دوه مثالونه به د سبا درس لپاره پریږدو چې رب عز وجل ای بیانې اغه مسله دا ده چې د ایمان د فاره دوه رکنونه دي اقرار باللسان او تصدیق بالقلب کچیر یو څوک په خله باندې د اقرار ولری د کلمې طیبې د الله د وحدانیت په زړه کې تصدیق نیوي هغه مسلمان نه دی او کچیر یو سړی په زړه کې تصدیق لري په خله اقرار نه کوي هغه سړی مسلمان نه دی بلکې دا دوه شرطونه دي د مؤمن مسلمان د پاره چې څوک مؤمن مسلمان جوړیږي په خله به د کلمې طیبې اقرار کوي دا به وایي چې د یو الله بغیر بل لایق د عبادت نشته پیغمبر علی السلام په حق د الله پیغمبر دی او څه شیان چې پیغمبر علی السلام راوړي دي هغه ټول ماته د منلو وړ په خپل بدا اقرار کی
او پزری کی به تصدیق وجه داد اهل کتاب یهودیان نصرانیان چې دلته په سورت فاتحه کې موږ یادونه وکړه غیر المغضوب علیهم ولا الضالین چې د الله غضب ور باندې سوی دا مغضوب علیهم کم کسان و دا مغضوب علیهم هغه کسان و چې شئ یقین و چې پیغمبر علی السلام د الله پیغمبر دی شئ یقین و چې دغه د اسلام دین حق شئ یقین و چې پیغمبر علی السلام هغه پیغمبر دی چې په تورات او په انجیل کې علامې راغلی دی او محمد اخر زمان صلی الله علیه وسلم دی او د دین حق دین دی په دې ټول شئ یقین په زړه یې تصدیق و خو په خوله یې نه ویل په خوله یې وریا دانه دی بیا هم دا کسان مغضوب علیهم و کافرانو تصدیق ستا اقرار نست نو ایمان نست او دا منافقان چې دلته الله عز وجل یاد کړه ومن الناس من يقول آمنا بالله دا منافقان په خوله ویل آمنا بالله وباليوم الاخر زموږ ایمان دی پر الله باندې د الله پر رسول باندې او پر ورځ د اخرت باندې رب عز وجل څنګه فرمایي وما هم بمؤمنين دا مؤمنان دي. نو دا دوه شیان دا لازمي دي اقرار په ژبه تصدیق په زړه دا مسله د عقایدو